الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما شاعران ورونو خو تاسو ته غزلې وویې خو زه به درته وایم چې غټ مې وی دوکان د پتاسو په دې ښکلو مې خوړلی بې پیسو ویم چې غټ مې وی دوکان د پتاسو په دې ښکلو مې خوړلی بې پیسو په بینچونو راته ډلې ډلې ناست وې خولې یې سرې وې د کوستان په دندازو په بینچونو راته ډلې ډلې ناست وې خولې یې سرې وې د کوستان په دنداسو چې د خپل شلېدلي جب ته مې نظر شوې چې ځان مې تېزندې کړې په رسو او ګیره لویه سرببر په دې سوچ ګرځم عمر تېر مې شو په داسې وسوسو او اقبال جانه تا په خپله یار خراب کو عادت و چې د په غوړو امرسو او څنګ ناولی چې د زوړ طبخي یخ دی خلکه دارنګې زما د جانان مخ دی او څوک په یو تالي ډوډۍ ورسره نه خوري او زه یې د خپو نښې ښکلومه زما خوښ دی او چې د پوزه داسې برندې برندې سترګې ته به وایي چې د رزړو مارچندخ دی چې د پوزه داسې برندې برندې سترګې ته به وایي چې د رزړو مارچندخ دی او خلک یار پسې ګریوان شلوي ملګرو اقبال جانه ما شلولی پسې ترخ دی وی زما د قصد په غوسه پورې کوي اشنا په شونډو دنداسه پورې کوي او ما یې صفت د ګټو سترګو وکړو اوس پکې پاو رانجه تارخه پورې کوي او داسې تک سپین دی د بکرې په شل خدای خبر لاندې په ځان څه پورې کوي او که سور زګې د بلبلې ولید بیا به د ښکلي سرخي نه پورې کوي او کوږۍ دواړه دي خوږې دي لکه ګوړه کوږۍ دواړه دي خوږې دي لکه ګوړه زما شوله نمونه ورپسې زیړه او ما چې ولیدې ستا سپینې پنډۍ یاره خدای ګورا مې له په سترګو ورته خړه او ما په مینه درته غیږ کولاو نیولي ته ماشوم په شان راځه په بړه بړه او چوټي وغواړه چې سوات ته چېرته لاړ شو لوی کوتکې به ځان مه یارېږه مړه چوټي وغواړه چې سوات ته چېرته لاړ شو لوی کوتکې په ځان مه یارېږه مړه نو اقبال جانه د دیدن نصیب دې نشته لار کې کښېنه تش مچان د ځان نه شړه او نو تاسو راته کله ناکله فتحه راکوئ پخوا چې مشر شو نو تللو به مکې ته اوس چې مشر شي نو نیغ ځي امریکې ته زه حیران یم هلته یې څه د مور واده دی ډېر خوشحالی د یهودو مرکې ته او دی خو دغلته شرابو کې لمبېږي مونږ ناست یو د اوبو وچې نلکې ته نو دا د دغه لیډرانو برکت دی مونږ عوام یې کړو محتاج تکې تکې ته نو که زما اقبال لږ اوس پې رسېدلی دغه ټول به مې تړلي وو د شکې ته او وای کوره وې پرون راغلی یم د اسپنډ ګاډي کې ما وی چې ټولې ټول خوله خوله شم چې مې په غور ځان ته وکتل چا مې په سټ باندې الټی کړې وې او چا مشاعره کې ورله دا دور نه کو شاعر د ځان سره غوسه کې وي په تازه ګرام کې څوک په شعر پوهېږي او یو شرابي وی زه د نشې حالات کې ډېر سیریس یم ما خبرې خو ته سیریس کوې خو شاته پرتوک دي ټول په غولو او انتظارګاه کې خلکو یو بل ته وی خور د اخرایلی شان سړی څوک دی بل وی چپ شرب دی بېخو باسه دا د غاښونو هغه ډاکټر دی که نه او سړي وی غوا لوشم خو پی نه کوي سهار وختي چې په رڼا کې ولید چا پې د غوا په دې غوایي خرڅ کړی او پنجابي نه وی واده کړی ما وی کور ته نه ځې هغه وی زه دلته کاروبار کوم کلي کې بڼه بایشته دی که نه او یو بوډۍ کوتک په لاس روانه ما یابۍ په دې لوړ څه کوي هغې وی لرې شه د مخه نه مې دا د وابډا په نوکرانو منډم مړه چې دا ویمه درته خو زمونږ نه یادې شي وی بیا شادو ګډۍ دی مداریانو ته دې خیال دی بیا شادو ګډۍ دی مداریانو ته دې خیال دی ملګرو دی زمونږ لیډرانو ته دې خیال دی او بېکاډه ځي واده له او بیا اودسه جنازې کوي اوس څومره تابعدار دی غرضیانو ته دې خیال دی او د ووټ نه وروسته بیا په دروبین کې نه ښکارېږي اوس هر ځای کې بنګېږي دی مچانو ته دې خیال دی او د دو د زندهباد چغې وهي ورته ګډېږي شرمېږي نه دی بعض غریبانو ته دې خیال دی او دا نور تمبل وهي وایي ووټ ورنه کوي ګناه ده اقباله دې زړو منافقانو ته دې خیال دی او پخوا وبه نه نرانو غټ غټ برید اوس پرېښودې د لګانو غټ غټ برید د پیسې غیرت پکې نه یي ملګرو هسې پرېښي چنګړیانو غټ غټ برید او د بوګري په شان هسې دی غولاړي د میلې د دلالانو غټ غټ برید او زه حیران یم چې سوس کې ورله نیسي چې پرېښودې قصابانو غټ غټ برید او وزګار ناست وي هر وخت غوړ لاس پې راکاږي وي ډنډه د الوایانو غټ غټ برید ویم چې دا خپل مې ټول په نوسې وویستلی چې وینم د کونیانو غټ غټ او غټ غټ برید د نر پښتون سره مزه کوي ځای چې ټول پرېږدو ځوانانو غټ غټ برید او
اقبال جانه که به برید کې ثواب وي نو پرېښې وي به تبلیغیانو غټ غټ برید او دا نه چې نن یوازې اجراګانو برید خریلی دي نن سبا د هر فن خاوندانو برید خریلی دي پخوا چې به یې سټلی مخ هغه په ډاکټر اوس خو د ټکسي ډریورانو برید خریلی دي چا راته په غوږ کې وایي چې نور څه پسې مه وایه ناست په دې میپل کې شاعرانو برید خریلی دي او زاګه پښتانه هر ځای یادېده په ځیل د دیر کې وراشه اوس د هغه ځای ځوانانو برید خریلی دي او اقباله دا پیشن که بې ننګي شوه نه پوهېږم د سیلمنه خانانو او غریبانو برید خریلی دي او ادبار له د کپړې دوکاندارانو ګیرې پرېښودی شکر دی په دې ډېرو کسانو ګیرې پرېښودی او نور د جنازې لمونځ تپوس دې وکړه نه ورځي پیشن له نن سبا د هلکانو ګیرې پرېښودی او زر ده چې په مونځ او په روژو نیو شروع کي ډېرو د کرکټ د کلاړیانو ګیرې پرېښودی او مخکې جماعتیانو به وړې وړې پرېښودې اوس خو پیپلیانو او نشنلیانو ګیرې پرېښودې او شکر دی نایانو چې په 100 روپۍ جامت کړل نو دې سره د ډېرو غریبانو ګیرې پرېښودې او د خدای د نن د سوال ټولو ډمانو ګیرې پرېښودې اقباله اسلامي ګیره نصیب دي چې د هر مؤمن نیمګړي نیمخواخو رواجیانو ګیرې پرېښودې او الله که کړم باچانو رقیبان به سین ته ولم دا زړی راله سېزلی د جانان به سین ته ولم او څه کاله واړه بچي به ما شو راله مات کړه رسېل مه د وابډاله نوکران به سین ته ولم او جذباتو کې راغلی یم ملګرو خفه نه شئ خدای مکه چې دا ښکلي هلکان به سین ته ولم او د بوش سره چې تش لاسونه هم دې میلاو کړي ټول دغه شرمېدلي لیډرانو به سین ته ولم او اقباله په سوره کې که دو وایې پراله راکړي پرېږدم نه د ډنمارک ټول صحافیان به سین ته ولم او سندره چې سرې نازکې شونډې مې یخنۍ نه رپېدې واورې ورېدې په کلي واورې ورېدې او کوټې را څڅېدلی یم چرګۍ ټوله لمده وه ډیوګې باندې پرېوته ډیوټ د پاسه مړه وه شونټۍ وې ته کشنې مې راتې کله بلېدې واورې ورېدې په کلي واورې ورېدې او د مخکې نه زمونږ په کوټه کې غوړګې ماتو زه به جړېدم نه چې دا قسم حالاتو ناوې د چنې شاته په شړ شړ را بهېدې واورې ورېدې په کلي واورې ورېدې او سیلای و د باران سره اسمان هم پړقېدلو غونې د یخنۍ نه به په ما سم بوږنېدلو ستا ګوتې اقبال جانه په ما یخې لګېدې واورې ورېدې په کلو واورې ورېدې مور جانې دوه کمسۍ مې وکړه عاشقان سې زما زما سینګار تاجت نشته خو جانان سې زما نن راله تور د رنجو خال په ننګو کېده وه دا ځل د کلي دا سپینګیري بوډاګان سې زما او چې بیا صفت چاته د هورو د غلمانو نه کې شونډې سرې کوم د خلاصې د ملایان سې زما او زوړن سونډې چې د نرو ورځو په منځ ساتمه نو زه پې دا نوي بوډړې شوي هلکان سې زما